د دوه ورځو لپاره په قطر کې د مذاکراتو ځنډیدل. طالب امریکایي چارواکي وایي مذاکرات د شنبې په ورځ له سره پیلېږي. که په هغه ځای کې کوم مشوره له چا سره پاتې یا د خپلو مشرانو سره، هغوی به د دې مشورې اخلي، بیا به دوې ورځې بعد به بېرته راګرځو نو مذاکرات ته انشاءالله. دا سولې په اړه د ښځو یوې غونډې ته د ولسمشر غني وینا. ولسمشر وایي هغه سوله چې تلپاتې نه وي څوک یې نه شي تحمیلولی. موږ باندې سوله څوک تحمیلولی نه شي. موږ باندې هغه ټول سوله چې تلپای نه وي هغه دې منل وړ. او هند وایي هېڅکله به ترهګرو ته تسلیم نه شي. د هند صدر اعظم وایي د شیطاني طرحو پر وړاندې د غرب په څیر ولاړ دي. دا سلام په وړاندې کول سره د دې ساعت کورنیو او بهرنیو خبرونو ته ښه راغلاست. نن پنجشنبه د 2019 کال د کب میاشتې نهمه چې د 2019 کال د فبروري له 28 نیټې سره سمون لري. اوس هم پوره خبرونه. په قطر کې د طالب استازو امریکایي هیئت مذاکرات د سلام مشورو لپاره د دوه ورځو لپاره ځنډول شوي دي. د طالبانو د قطر دفتر غړی ملا خیرالله خیرخوا وایي چې په تیرو درې ورځو مذاکراتو کې له افغانستان څخه د بهرنیو ځواکونو د وتلو او نورو هیوادونو ته د خطر نه متوجه کېدو په تړاو ښه پرمختګونه شوي او د پنجشنبې او جمعې په ورځ به دواړه خواوې خپل منځي سلام مشورې کوي او د شنبې په ورځ به مذاکرات له سره پیلېږي. د افغان سولې لپاره د امریکا ځانګړی استازی زلمی خلیلزاد هم د قطر دغه مذاکرات موثر بولي او وایي چې دواړه خواوې به د شنبې په ورځ په څلورو کلیدي مسایلو خبرې وکړي. طالبان وایي په سیاسي چارو کې د طالبانو مرستیال ملا برادر په قطر کې له یو شمېر امریکایي او قطري چارواکو سره پر سولې او د بهرنیو ځواکونو پر وتلو خبرې کړي. په قطر کې د طالب استازو او امریکایي هیئت د تخنیکي ټیمونو ترمنځ تر دوه ورځنیو مذاکراتو وروسته دغه خبرې د خپل منځي سلام مشورو په هدف د شنبې تر ورځې پورې ځنډول شوي دي. په قطر کې د طالبانو د سیاسي دفتر غړی او د طالبانو د واکمنۍ پر مهال د کورنیو چارو وزیر ملا خیرالله خیرخوا وایي چې له امریکایانو سره یې مذاکرات په ښه توګه ترسره شوي او دغه مذاکرات د راتلونکو دوه ورځو لپاره د سلام مشورو لپاره ځنډول شوي دي. سبا و تقریبا بل دبل سبا د دوی ورځې بیا د لپاره تقریبا مخبر اله مابین کې خپل مابین کې هر ټیم په خپل مابین کې مشوري وکي او دغه سو خبرو خلاصره جمع کی کپاغه ځکه کوم مشوره له چا سره پاتې یا د خپل مشرانو سره، هغه به د دې مشورې اخلي، بیا به دوی ورځې بعد به سره ګرځو مذاکرات ان شاء الله. په ورته مهال د افغان سولې لپاره د امریکا ځانګړي استازي زلمی خلیلزاد په قطر کې د روانو مذاکراتو په تړاو پر خپل ټویټر پاڼه لیکلی چې دغه درې ورځنۍ خبرې تر ډیره موثرې وي. خلیلزاد وایي چې دواړه لوري به د شنبې په ورځ د څلورو کلیدي مسایلو پر سر خبرې وکړي، خو زلمی خلیلزاد د دغو څلورو مسایلو په تړاو وضاحت نه دی ورکړی. له طالبانو سره په دوحه کې درې ورځنۍ خبرې ډیرې موثرې وي. دواړه خواوې د سولې پر لور ورو خو پایداره ګامونه اوچتوي. امریکایي هیئت او طالب استازي به د دوه ورځو لپاره تر خپل منځي خبرو وروسته د شنبې په ورځ خبرې له سره پیل کړي. سو په څلورو کلیدي مسایلو چې د میز پر سر دي خبرې وکړي. طالب چارواکي وایي چې په قطر کې د دواړو خواوو د تخنیکي ټیمونو له لوري له افغانستان څخه د بهرنیو ځواکونو د وتلو او نورو هیوادونو ته د نه تهدید مسلې په تړاو هم پرمختګونه شوي. په قطر کې د طالبانو سیاسي دفتر غړي وایي چې په سیاسي چارو کې د طالبانو مرستیال ملا عبدالغني برادر په مذاکراتو کې په مستقیمه توګه دخیل نه دی، خو دوی د مذاکراتو په لړ کې له هغه سلام مشورې اخلي. نه د اشتراک را سره نه کوي، چې په مذاکراتو کې اشتراک نه را سره کوي. خو البته هغه دی چې دی البته دی هلته وي، نو موږ چې کله دا مجلس خلاص بیا جریان درته ووایو، په هغې کې که کومه مشوره وي مشوره د دسه اخلو.
په ورته وخت کې طالبانو په یو اعلامیه کې ویلي چې په سیاسي چارو کې د طالبانو مرستیال ملا عبدالغنی برادر په دوحه کې له ګڼو امریکایي او قطري چارواکو سره پر سوله او له افغانستان څخه د بهرنیو ځواکونو پر وتلو خبرې کړي. طالبان وایي چې ملا برادر د قطر د بهرنیو چارو له وزیر او د دغه هیواد د ملي امن شورا له سلاکار د افغان سولې لپاره د امریکا ځانګړي استازي زلمی خلیلزاد او په افغانستان کې د امریکایي او ناټو ځواکونو له عمومي قمندان جنرال سکاټ میلر سره هم کتلي دي. ملا غنی برادر څه ده؟ دا د طالبانو لوړ پوړی مشر ده او دوی د امارات په وخت کې ملا صاحب ته ډېر نږدې وو او دوی باصلاحیت څوک دي. علاوه د دې نه په دغه هیئت کې چې اوس نوي خلک شامل شوي دي هغه ټول مؤسسین د تحریک وو لکه ملا خیر الخیرخوا او ملا نورالله نوري او عبدالله کوسیق او دغه نور ملګری امیر خان متقی ده. دا خلک ټول د تحریک المؤسسین نه دي او دا ډیر مهم خلک دي. دوی پریکړې بالکل قابل دي منلو دي، په دې کې شک او شبهه نشته. بل پلو داسې رپورټونه هم دي چې د طالب استازو او امریکایي هیئت ترمنځ د مذاکراتو په لړ کې له افغانستان څخه په یو کال کې د خارجي ځواکونو پر وتلو او شپږ میاشتو کې د سولې پر ټینګښت توافق شوی دی. ولسمشر غنی وای اغه سوله چې پایدار نه وي څوک نشي تحمل کولای. اشرف غنی چې د سوله لپاره د خزو اجماع په نوم یې غونډې ته خبرې کولې وویل د سوله حدود افغانان ټاکي، افغانستان د جرګو او مرکو وطن دی او روانې جګړې ته به د جرګو لارې د پایټک کې خودل کیږي. ولسمشر غنی په دې غونډه کې د افغانستان د ګاونډیو هیوادونو له مثبتو همکاریو مننه وکړه، خو ټینګار یې وکړ چې د افغان حکومت په مشرۍ او مالکیت د سولې له هڅو ملاتړ وکړي. ولسمشر غنی د پنځشنبې په ورځ په کابل کې د سولې لپاره د ښځو ملي اجماع په نامه یو غونډه کې چې د سولې په روانو خبرو کې د ښځو پر ګډون ټینګار درلود خبرې وکړي. ولسمشر غنی وایي چې د سولې حدود به افغانان ټاکي او هغه سوله چې پایدار نه وي هیڅوک پر افغان حکومت نشي تحمیل کولای. ولسمشر وایي چې جګړه قیمت لري او د افغانستان روانې جګړې ته به د جرګو او مرکو له لارې د پای ټکی کېښودل کیږي. حدود د سولې یوازې د افغانستان ولس ټاکلی سي. موږ باندې سوله څوک تحمیلولی نسي. موږ باندې هغه ټول سوله چې تل پایه نه وي هغه د منلو وړ نه ده. اما دې باندې پوسی چې جنگ قیمت لري او دې باندې پوسی چې موږ درانه رسمونه لرو چې همیشه د وینې مخ هم نیولی. موږ د جرګو وطن یو، موږ د ورکو وطن یو. اوس باید یو افغانی لاره برابره کو چې یو بل ته قناعت ورکو. ولسمشر غنی همداراز د سولې په تړاو جوړیدونکې لوی جرګه کې د ښځو پر پراخې ونډې او د ټولو اقشارو پر یووالي ټینګار وکړ. ولسمشر غنی په دې غونډه کې د افغانستان د ګاونډیو هیوادونو له مثبتو همکاریو مننه وکړه، خو غوښتنه یې وکړه چې د افغان حکومت په مشرۍ او مالکیت د سولې له هڅو ملاتړ وکړي. همسایګو و جامعه جهانی واضح است، از کمک مثبت تان متشکر هستیم، همکاری های زیادتریم، هم منطقوی میخواییم، اما صلح کار ماست. در تضمین صلح هم کار شوین، ثبات افغانستان به نفع تمام منطقه و دنیاست و افغانستان در تضاد نیست. افغانستان هماهنگی و همکاری میخواه، مگر مالکیت پروسه صلح باید افغانی و از طرف حکومت مشروع افغانستان باشه. بل پلو په داسې حال کې چې تر ټاکنو مخکې د سولې پر ټینګښت ټینګار کیږي، خو ولسمشر وایي چې سوله او انتخابات په تضاد کې نه دي او ټاکنې د راتلونکي نظام د مشروعیت لپاره یوازینۍ لار بولي. صلح و قانونیت و انتخابات در تضاد نیست. خارای مطرب، امروز چون اکثریت مطلق هستین این برادرها را در کم در حاشیه میگذاریم. انتخابات موجب مشروعیت است، چون یک جمهوری اسلامی بدون انتخابات به جمهوری بدل از جمهوریت میبره.
و اصل انتخابات یک اصل اساسی است که ملت برای آزاد خود انتخاب کند. ولسمشر غنی په داسې حال کې د سولې په تړاو د ځوانانو او ښځو تر نامه لاندې جوړیدونکو حکومتي غونډو کې وینا کوي چې په قطر کې د طالبانو او متحده ایالاتو ترمنځ پنځم پړاو خبرې د شنبې تر ورځې ځنډېدلې دي. دا سولې په تړاو مشورتي لویه جرګه په راتلونکي لمریز کال کې ترسره کیږي. یوې سرچینې کابل نیوز ته وویل چې د سولې په تړاو مشورتي لویه جرګه چې ټاکل شوه د کب میاشتې پر شپږویشتمه ترسره شي، د ځینو عواملو له مخې له خپل وخت دوه اونۍ وروسته جوړیږي. د سولې عالي شورا وایي چې مشورتي لویه جرګه د ملي اجماع او تیاری په خاطر له خپل وخت یوه یا دوه اونۍ وروسته ترسره کیږي. د سولې په تړاو مشورتي لویه جرګه چې ټاکل شوې وه د هود میاشتې په وروستیو کې ترسره شي، له خپل وخت دوه اونۍ وروسته په نوي لمریز کال کې ترسره کیږي. ټاکل شوې وه دغه جرګه د کب میاشتې پر شپږویشتمه ترسره شي، خو د ځینو دلایلو له امله له خپل وخت دوه اونۍ وروسته راغوښتل کیږي. ویل کیږي لویه جرګه په قطر کې د امریکا او طالبانو ترمنځ د مذاکراتو او د طالبانو سره د جرګې په تړاو د احتمالي خبرو له امله ځنډول شوې ده. د سولې عالي شورا د دارالانشا ریاست وایي چې د لویې جرګې په تړاو د ملي اجماع او ګډونوالو د حضور په تړاو د لا ډیر کار لپاره ښایي دغه جرګه وځنډول شي. stated that it should be held before the end of the Afghan calendar. د سولې مشورتي لویه جرګه باید سږ کال د هود پر شپږویشتمه چې د مارچ له شپاړسمې سره برابره ده جوړه شوې وای، خو وخت ډیر کم دی او د دې لپاره چې د ټولو خلکو نمایندګي په سمه توګه وشي لږ به وځنډېږي. دغه ځنډ به د میاشتو لپاره نه وي، بلکې د یوې یا دوه اونیو لپاره به وي او په نوي لمریز کال کې به دایره شي. د مشورتي لوی جرګې د ځنډېدو په تړاو څرګندونې داسې مهال دي چې د دې جرګې د ګډونوالو او تدویر د کمیسیون په تړاو له دې اړخه اندېښنې موجودې دي چې ښایي ډېر ګډونوال یې حکومتي وي او طالبان هم چې له امریکا سره پر خبرو بوخت دي، ښایي د نه همغږۍ په صورت کې له دې جرګې سره مخالفت وښيي. د انتخاباتي کمیسیونونو عضویت لپاره د سیاسي احزابو پیشنهادی فهرست کې د داسې کسانو نمونه راغلي چې قانوني معیارونه نه دي پوره کړي. د مدني ټولنې یو شمېر غړي ادعا کوي چې دغو کسانو خپل قانوني عمرونه نه دي پوره کړي او په دې فهرست کې د ولسي جرګې یو شمېر برحاله وکیلانو نمونه هم لیدل کیږي. له دې سره ټاکل شوی د انتخاباتي کمیسیونونو د عضویت لپاره نوماندانو ته د جمعې په ورځ په ارګ کې رایه وکارول شي. انتخاباتي کمیسیونونو د عضویت لپاره د پیشنهاد شوو نوماندانو د اسنادو د راغونډولو کمیټي غړي دلته راغونډ شوي، سو د خپل کار تر پای ته رسیدو وروسته د خپل کار د سرنګوالي په تړاو معلومات شریک کړي. د مدني ټولنې دغه کمیټۍ ادعا کوي چې د سیاسي احزابو پیشنهادي فهرست کې د داسې کسانو نومونه راغلي چې د نوماندېدو شرایط یې نه دي پوره کړي او ځینې حتی د ولسي جرګې برحال وکیلان دي. در این لیست کاندیدای عضویت در کمیسیونای انتخابات و ریاست دارالانشا دیده می شود که شماری از کاندیدان سن قانونی 35 را تکمیل نکردند. بنابراین پیشنهاد می گردد که پس از بررسی اسناد و تثبیت از پروسه رایدهی خارج گردند. په ورته مهال دغه کمیټه د ولسمشریزو ټاکنو له نوماندانو غواړي سو د انتخاباتي کمیسیونونو د عضویت لپاره د نوماندانو په انتخاب کې مدیریتی وړتیاوې په نظر کې ونیسي. خواهش میکنیم که شایسته ترین، صادق ترین، متخصص ترین افراد را در این کرسی ها انتخاب کنند تا همه ما خوشنود و در این پروسه ملی کامیاب و موفق شویم. همین وضعیت انتخابات ما در کشور طوری است که ما انتخابات پارلمانی را میبینیم که به سرنوشت است، یک جنجال بسیار کلان موجود است. حالا اگر ما کسایی را معرفی کنیم که تنها تحصیلات عالی داشته باشه و تجربه انتخاباتی نداشته باشه، آیا میتونه این مشکل حل بکنه؟ نه. لدی سره د انتخاباتي کمیسیونونو د عضویت لپاره د نوو کمیشنرانو د انتخاب پر میکانیزم هم نیوکه موجود دي او پر انتخاباتو یو شمیر څارونکو ادارې دغه بهیر تر یو حد ناقص بولی. طرزالعمل مشکلات خود داره، باید طرزالعمل بسیار وسیع و جامع می بود و در این حال بعض مسائل که بعدها مشکل و ابهام بار میره او حل فصل می شد.
لدی ټول سره د انتخاباتي کمیسونونو د عضویت او دارالانشا ریاست لپاره د رای ورکونې بهیر ټاکل شوی د جمعې په ورځ په ارګ کې ترسره شي. ټاکل شوی د ولسمشریزو ټاکنو 13 نوماندان د انتخاباتي کمیسونونو د عضویت لپاره له 1 نوماندانو څخه 4 لستنه غوره کړي. ولسمشر غنی وای امنیتي سرتیری باید د پسرلی پر رسیدو سره د هر ډول ګواښ دفاع ته چمتو وي. محمد اشرف غنی د امنیتي سرتیرو د ورځې په مناسبت جوړ شوې غونډې ته وینا کوله. د سولې په تړاو روانو مذاکراتو ته په اشاره ویل چې د ده له لاسلیک پرته د طالبانو نومونه له تور څخه نه وځي. په ورته وخت کې اجرایه رئیس وایي چې د افغان ځواکونو او وسلوالو طالبان له لورې باید د ملکي وګړو مرګ ژوبلې ته جدي پام وشي. او په وینا یې چې تېر کال د ملکي تلفاتو له اړخه خونړی و. د کابل نهمې نیټې چې د امنیتي سرتیرو له ورځې سره برابره ده، د ولسمشر غنی او یو شمېر حکومتي چارواکو په حضور کې نمانځنه وشوه. ولسمشر غنی د افغان سرتیرو ملي ورځې نمانځغونډې ته د خبرو پر مهال له افغان ځواکونو وغوښتل چې د تروریستي ډلو پر وړاندې هر ډول حملو ته چمتو اوسي او د هر ډول امنیتي ګواښونو له منځه وړل د امنیتي ځواکونو دنده ده. ولسمشر وایي له وسلوالو طالبانو سره د هوکړې تر رسېدو پورې امنیتی سرتیری باید چمتووالی ولري. ولس د افغانستان یوه آرزو لري او هغه دا ده چې انحصار مشروع د انحصار د قدرت او مشروع استعمال د قوه یوازې اتاسې په مقدس یونیفارم کې او اتاسې په قوي لاسو کې. نور قواوې د مقدس خاورې کې باید دا ظرفیتونه لري. نو ضرور ده چې پسرلی ته آمادگی ونیسي او قوی هررخیز آمادگی. ولسمشر غنی له وسلوالو طالبانو سره روانو مذاکراتو ته په اشاره وایي چې وسلوال طالبان د روانې جګړې دوام لپاره هیڅ دلیل نه لري او د افغان حکومت له اجازې پرته د دوی د مشرانو نومونه له تور لیست څخه نشي وتلی. د طالبانو باندې زناره کو چې د افغانستان ولس ته یو دلیل ورکړي چې تاسو جنگ مشروع ایڅ د پاره جنگیږي، چا په مقابل کې جنگیږي؟ که دفتر غواړي خو دفتر درکو، بندیانو باندې غږیږي، بندیانو باندې غږیږي، تور لیست نه بلې موږ له امضا نه تور لیست نه وتی نه سي. په یاده غونډه کې اجرایه رئیس عبدالله عبدالله وایي چې تیر کال د ملکي تلفاتو له اړخه خونړی وو او د افغان ځواکونو په شمول باید د جګړې ټول اړخونه د ملکي تلفاتو مخنیوي ته جدي پام وکړي. بسیار مهم است که برای جلوگیری از تلفات ملکی همه ما تجدید تعهد داشته باشیم. تلفات ملکی متاسفانه امسال رقمش بیشتر بوده. بیشترین مسئولیت طبعا طرف مقابل جنگ به عهده داره در این قسمت، اما بازم دقت رهبری نیروهای امنیتی دفاعی ما را با دساتیر بسیار روشن و واضح را برای در صفوف نیروهای دفاعی امنیتی ما خواستار هستیم. ولسمشر غنی داس محال دا امنیتی سرتیر ورځ په نمانځغونډه کې ګډون کوي چې ولسمشر دوه میاشتې مخکې په یو مرکه کې وویل چې یوازې د ده په دوره کې 45,000 سرتیری وژل شوي دي. یو شمېر ټپي امنیتي سرتیری حکومت دا ځان پر وړاندې په بې پروايي تورنوي. محمد وحید یو تن لغو سرتیر اوس خدای چې څلور کاله مخکې د ځان مرګ برید له امله سخت ټپونه لیدلي او دا مهال ژوند له سختو ستونزو او کړاوونو سره مخ دی. نوموړی وایي چې حکومت له ټپي او معلولو امنیتي سرتیرو سره کړې یوه ژمنه هم نه ده عملي کړې. زموږ همکار فریدالله سعادت له محمد وحید سره غږېدلی او په دې تړاو یې راپور چمتو کړی. پر بستر پروت 2 کلن محمد وحید هغه افغان سرتیری دی چې څلور کاله وړاندې د کابل په خوشحال خان مینه کې د پولیسو پر اکاډمۍ د ځانمرګ برید له امله له ګڼو نورو سرتیرو سره یو ځای ټپي شو. پر ګیډه دغه ټپونه یې له څلور کاله تداوی سره سره لا هم تازه دي. وایي 14 ځله یې په هیواد کې دننه او بهر عملیات کړي او په وروستي ځل د عملیاتو پر مهال ناچاره شو چې د ګیډې ډیری برخه پلاستیکي جراحي کړي.
وای له ګڼو نورو سرتیرو سره پر دنده بوختو چې ځان مرګي برید سره مخ شو، خو له هغه مهاله بیا تر ننه چا پوښتنه ونه کړه. مصرف ما ته نه ده، حتی د یو ګولۍ پیسې نور نه درکړې، شاید اوري بهیم شو ټول پسولې وخت نور الله زاد زلاړم ما خپل اکاډمي کې عریضه وکړله ما سره کومک وسي د کرامي نه خوځل خبرم نه ومه پرون ځو خبر سنت خبر نه پسولې د کرامي مونږ تر باید نه غیرو کی چند دقیقې کې پیندل اس میاسته رئیس جمهور ما مونږ کړی د وزارت داخلي ما کړ ټول انځو کړی دا پیندل اس میاسته مونږ حق قانوني د اکاډمي نه اکاډمي باید مونږ تر کی خپل مولید اکاډمي باید مونږ تر کی له څلور کاله درملنې را وروسته یې اوس هم زخمونه نم کوي او ناچاره دی چې ډیری وخت دغه توره ټوټه د ګیډې په سر وتړي. ډاکټرانو ورته ویلي د بدن 90% برخه یې له کاره لویدلې ده او دوه کاله وروسته به یې بشپړ عملیات ترسره شي. محمد وحید له حکومت په ګیلې سره وایي چې حکومت په بشپړ ډول د درملنې لپاره امکانات نه دي ورکړي او د ولسمشر غنی په حکم ورکړل شوی یو ټوټه ځمکه هم په کورنۍ چارو وزارت کې ترې تم ده. تر اوسه د کورنۍ چارو وزارت خپل هغه سمونیار ته ده، خپل په موقع کې د شهدا ملنی کار ته کوي و موږ ته کوم هغه نه ده سات موږ ته کوم دولت له طرف نه موږ ته کوم امر وسي تاسو چې ته درکو یو کوم کور درکو کوم هغه درکو. زه خپل شخصا د اروپا په کور کې مې ناست، زه خپله غوټه نه لرم د بدن، یعنی یو کوټه مو ته پنیشر کې ده او مش نشکې پرو دی. محمد وحید له ټپی کې دوه ورسته له خپل مشرور سره اوسیږي. د کورنۍ ډیری لګښتونه د ورور په غاړه دي او وای له مالولې دوه شپږ میاشتې مخکې واده کړی و خو تر اوسه اولاد نه لري. د دو د کورنۍ غړي هم وایي چې د محمد وحید درملنه ډیر لګښت اړتیا لري. تونځه خو دار چې یو خو دې د لاندغه هغه سره چې دا کله لګیدل لای د فشار ډیر جګزي او بل د دې د ناس ډیر زیات په چرګ ته ناراضي بل کار نشي کولای چې کار وکړي. مثال د خپل روزګار وچري ځکه کله کورم جلا ده هغه ټیم چې هم لګیدل جلا ول کوره. سکال د کپ په نهمه نیټه د امنیتی سرتیرو ورځ داسې مهال نمانځل کیږي چې د محمد وحید په څیر لسګونه نور سرتیری هم له ورته ستونزو سره لاس او ګریوان دي. بهرنی خبرونه به تر لږ ځنډ وروسته وړاندې شي، له موږ سره اوسئ. بیا هم خراغلاست. د هند صدر اعظم نریندرا مودی وای هیواد د دښمنانو د شیطانی طرحو پر وړاندې د غرب په څیر ولاړ دی. هغه دا څرګندونې پاکستان سره د تیرو دوه ورځو له نښتو وروسته کارګرانو ته د ویډیو کانفرنس له لارې د خبرو پر مهال کړي دي. پاکستان ادا کوي چې په دغو نښتو کې دوه هندي جیټونه نسکور کړي او یو پیلوټ یې ژوندی نیولی دی. د پاکستان صدر اعظم عمران خان د پنج شنبې په ورځ پارلمان کې د خبرو پر مهال ویل چې د کړکیچ د کمولو لپاره به نیول شوی پیلوټ د جمعې په ورځ بیرته خوشې کړي. وړاندې نیو ډیلی هم غوښتنه کړې وه چې نیول شوی پیلوټ یې باید ژر خوشې شي. د هند او پاکستان ترمنځ له دوه ورځو نښتو وروسته وضعیت نسبتا آرام دی. د هند صدر اعظم تر دغو نښتو وروسته په خپله لومړۍ تلویزیوني وینا کې ویلي چې هیواد به د دښمنانو د شیطاني طرحو او پلانونو پر وړاندې د غرب په څیر ولاړ وي. هغه ظاهرا دا څرګندونې پاکستان کې د میشتو وسلوالو ډلو لخوا د هند پر خلاف پلانونو ته په اشاره سره کړي دي. دښمن غواړي موږ بې ثباته کړي، د همدې لپاره ترهګریز بریدونه کوي، غواړي زموږ د مدې غواړي زموږ د ودې مخه ونیسي. زموږ ټول هیوادوال به د هغوی د شومو طرحو په وړاندې د غرب په څیر ودرېږي. مودی له خلکو وغوښتل چې په اوسنیو ستونزمنو حالاتو کې له پوځ او امنیتي ځواکونو سره یو لاس او متحد پاتې شي. په ورته وخت کې د پاکستان صدر اعظم عمران خان هم د پنج شنبې په ورځ پارلمان ته هند سره د وروستیو نښتو په اړه خبرې وکړې. هغه یو ځل بیا وویل چې هیواد یې نه غواړي د کړکیچ ورته لمن ووهي او د همدې لپاره په پام کې لري چې نیول شوی هندي پیلوټ د جمعې په ورځ بیرته خپل هیواد ته ستون کړي. اوس چې مو د هند پیلوټ نیولی نو د سولې لپاره د ښه نیت ښودلو په هدف غواړو هغه سبا بیرته خوشې کړو.
د هند او پاکستان ترمنځ دا نښتې تر هغې وروسته وشوې چې د هند هوایي ځواکونو کشمیر کې پر هندي ملیشه سرتیرو د خونړي ځانمرګي برید په ځواب کې پاکستان کې د وسلوالو مرکزونه بمبار کړل. د کشمیر د برید مسؤلیت جیش محمد ډلې په غاړه اخیستی چې پاکستان کې پاخه مرکزونه لري. د امریکا او شمالي کوریا د مشرانو دوه ورځنۍ ناسته له کوم توافق پرته پای ته ورسېده. د امریکا ولسمشر ډونالډ ټرمپ له ویتنام څخه خپل هیواد ته له روانېدو وړاندې رسنیو ته وویل چې د شمالي کوریا مشر کیم جونګ اون ترې د بندیزونو د لغوه کېدو غوښتنه کوله خو ده ونه منله. دا خبرې له اټومي وسلو څخه د کوریا ټاپو وزمې د بې وسلې کېدو په لارو چارو متمرکزې وې. ټرمپ ویلي بېډه نه لري او نه غواړي چې کومه نامناسبه هوکړه لیک لاسلیک کړي. سپینې ماڼۍ په ټوله کې دا لیدنه ګټوره بللې او تمه یې ښودلې چې په راتلونکو ناستو کې به مهم پرمختګونه وشي. د ملګرو ملتونو د بشري حقونو څانګوي په 2013 کال کې د اسرایلو لخوا د فلسطیني اعتراض کوونکو پر وړاندې پوځي ګامونه جنګي جنایت ګڼل کېدای شي. د ملګرو ملتونو د بشري حقونو سترې کمیشنرۍ په خپل تازه ریپورت کې ویلي چې اعتراض کوونکو د مرګ ژوبلې د اړولو جدي ګواښ نو پېښ کړی نو د هغوی پر وړاندې د پوځي ځواک د کارېدو پرېکړه سمه نه وه. اسرایلي ځواکونو په 2013 کال کې غزې سره پر پوله 190 فلسطیني اعتراض کوونکي وژلي او له 6000 ډېر نورې ټپیان کړي دي. په ورته وخت کې اسرایلو د ملګرو ملتونو دغه ریپورت غندلی او هغې د ځان پر وړاندې د دغه سازمان له اړخه یوه بله یو اړخیزه هڅه بللې ده. ګران لیدونکو د دې ساعت خبرونه پای ته ورسېدل. ملتیا مو مننه. تر بیا مو علامه شه.